Audio Jungle. پدای لوکه کې موږ داسې کسان چې په مختلف نشایب باندې مبتلا شوي یو قسم قسم نشول عادنه د توجوړ وړه ولا ډیسټری وي ته یو قسم رقم یو قسم رقم ډیسټری وي ته منعقد کړي چې دا ټیسټ وي دا ټیسټ وي ماشاءالله او ټولو توجه تر ووخته او موږ لوکه پر ډېره فخر خبره وو چې اولې ځل داسې کس راغی او دومره وم مغام یې مخکې خو تاسو پرې چاسې کې ټیسټ نه یې کړي وم نه یې کړي چې ته مخکې تعلیمي هلې ځلې سره چا منډه تړه هلې ځلې هېڅ هم نه والي ماشاءالله همدا یو کریم جیه چې راووتو او دغه لوکه پر راووتو فخر خبره موږ له ان شاء الله موږ دلته هوټل ورکو هوټل هم سیم او ته تعلیم باره کې خبره وکړه چې تعلیم څنګه موږ وزیر چکن د تعلیم کما بنګش وسه پر لسمون هم یو کتاب نشته او دا تل په میغه نوسته سیملې کې او سره یو قبایل او نه تعلیم فق له سره یو خبر له جواب ان شاء الله نه وکړه موږ زل سم کې وسه پر یو کتاب نشته ګورمن سکول نه همشته نه لسم شته افسرانه مته څنګه شویل ته ډوري کې ټول چکمونه طبقه دو السلام علیکم بچی بسم الله کو بسم خواجه کما سره سنه مینه بچی محمد محسن محمد محسن ماشاءالله نامه در زیات خو د اوسو ته بختنو کو ټیسټ بچی څنګه روان تر اخره سر ډیر زبردست روان دی ماشاءالله ډیر ایزی دی یس انګلیش ته پرفیکټ دی بچی لټل بیټ سر کوم سی سره تعلق دی سر د بوري سن بیا سپیسیفیک دا چې کوم کوشش سوی دی باړي خلکم التم غربت ډیر زیات سټډنټانو ته مختلف قسم مسائل دي سټډنټانو ته باړه کې کوم مسائل دي او ته اجي صاحب چې کوم کوشش هي تاسو یې پاره کړه ایت سلای پرایزز م رنج کړی دي بیا چې کوم تاسو کې ټاپ سټډنټ سره شي هغه مخ کې هم سپانسرډ کوي نو د کوشش حواله سره سوی سر دا یو ډیر زبردست کوشش یې ماشاءالله راون کړی دی او بیسیکلی دا یو ډیر هغه دی سرجي زبردست ځکه چې بده کې سرجي کوم داسې سټوډنټونو دي چې هغه خوښمند دي چې مخکې لوړ شي سرجي او پر دی یو ډیر زبردست اپرچونیټي دی سرجي چې هغه مخکې لوړ شي نن سبا طالبین مانو ته زیاتره کمې مسایلې دي بیا په باړه کې زیاتره سر د سپیسیفیک ون از اونلي چې هغه سرجي غریبي ده غریبي ده غربت ده فینانشل ایشوز دی وته ډیر زیاته مننه اخر السلام علیکم بچی بچی څنګه یې څنګه روان دی ټیسټ ټیسټ ډیر خراب دی ماشاءالله ټاپ خو نه ډیر نه نه سپس انګلیش دی پرفیکټ دی ایس پرفیکټ انشاءالله څه را دی تخوی شي کلیر وشي انشاءالله کلیر وشي ها کوم ځای سره تعلق دی ونډي ونډي سره عمل کرو ماشاءالله ګرځو پکې سټوډنټ سره وا ټیسټ ماشاءالله شروع کړای دی السلام علیکم بچی کار دیم شروع کړای کوم ځای بچی سر جی شاکاسیا شاکاسیا څنګه روان دی ټیسټ سر جی خراب دی ها تیاری خراب نه بالکل خراب خیر سره کلیر وشي انشاءالله تاسو څنګه موږ ډیر خوشاله چې موږ پرې دا غره کړای چې موږ مخکې په دا غسره تاګ کولای شو او دا ټیسټ نام داسې هغه نور ټیسټ نام رنج کوي بچي سو تعلیم کې موږ طالب علمانو ته موږ سټډنټانو ته مثالې شته دا هغه مثالې کې به ځنه هغه د هغه غربت مثالې وي غربت مثالې ایسه ډیر زیاته مننه یو ځل بیا ما خو سټارټ کې خبر او کړل چې وی علاقې چې ډیر زیات ستونزو سور په مخه وي په هغه کې به موږ داسې وینو داسې ټیسټونه وینو داسې نوې یوت د پروموټ کولو لپاره تاسو هلي ځلې وینو نو مننه محمد کو د خجوس او جذبایر کې څنګه راغله او دغه مشمول لپاره خیر سره سیل نه تی تای طرفه بسم الله الرحمن الرحیم مننه اقرار بھائی الحمدللہ د موږ د علاقې چې سمرا ویډ کی دي د دغه موږ ته اندازه ده چې بنتې قابل دي تکړه دي خو د غوس تکړه توپ سره سره چې کنه د موږ د علاقې څنګه تاسو چې خبرو کړه غربت ډیر زیات دی او د غیر سره د موږ د علاقې 22 سال چې کنه هغه د دشتګردې په لپیټ کې و نو ویډ کی داسې ډیر وو چې هغه قابل وو خو تکړه وو خو د مجبورۍ نه او د غریبۍ نه هغه مخکې تعلیم لا مخکې اورتلل نه ورستو پدې کېدل نو موږ دا سوچ وکړو چې موږ د خپل قوم چې کوم داویډ کې دا ځوانان دي دا د موږ ټول کشران دي موږ بچی دي نو په دغه باندې موږ سترګې نشو پټاولای نو ما دا سوچ وکړو چې زه د خپل ځوانانو سره ان شاء الله تعالی چې په کومه طریقه م کیږي چې دا زه رسرګان کم چې په دا کې هغه ټیلنټ نظرګان کم چې هغه زه سوبي ته وخیم ضلع ته وخیم خلکو ته وخیم چې دا مخکې موږ د چې کوم تعلیم کوم مقصد دی چې مقصد ته یې ورسو وینې د ډسټرکټ خیبر بیا د موږ د تحصیل قوم به چې کوم طرف روان دي نو اقرار بھائی ان شاء اللہ دمنگ محنت و کوشش ہم داغ ادائی چمنگ منگپل کوشش ہم دادائی چمنگپل ویڈ کی اخپل زوانوں چکم دی آغا کا پاسپورٹس کی ویم نو آغا ما پاسپورٹس کی آغا پرین اخبل روچات میں اکڑل چکن ہے آغا کرکٹ تھا والی بال دا یا فٹ بال دا چونا ٹورنامنٹ ہونا دی مایوسی تم پرین اخبل دا سے چکم دے تعلیم ہاں کے آغا ما پرین اخبل ماں تقریباً دا تیرا تو نہ ہم یشتو کی کم از کم ماں دے 50-60 ویڈ کو دا سے چاہا پی جانا ماں نہ ماں تو یہ دم رہو
ویل چینو سٹیل راشه د مداخله نه پاتې کیږم زه راغلی د مداخله کړی دو نو دا ما یو ارمان دی چې زه د خپل د علاقې د خپل افریدی د خپل ویل کی داش کنه زه یو خزه تورسم بس ما صرف صرف دا مقصد دی له په علاقہ کې د ایجوکیشن چکم پرابلمز دی چې ته سکول مات ګډ دی چته ټیچر نشته هغه خو مونږ تاسو ته پته د ملګری د ګیلا وکړه چې یاره دلته د تعلیم دغه معیار دی چې نه هم او لاسم ته اوسه پورې بک نه دی پرووایډ بیا د دا خبره وکړه چې یاره د مونږ دپاره د مونږ د ځوانانو دپاره د مونږ د سټوډنټانو دپاره هیچا هم مخکې څه داسې خاص هلې ځلې نه دي کړې خو دغه بیا صرف الحاج کریم چې کوم کوشش کړی دی ټولو سټوډنټانو یې مننه ماده کړه او شکریا یې ماده کړه چې دوی مونږ دپاره داسې هلې ځلې وکړې او دومره ښه ټیسټ یې د مونږ دپاره ارینج کړلو ماشومانو ته ډېر زیات ستونزې وي کله چې مونږ ته پته چې سټوډنټ لایف څنګه وي بیا یې غربت شي بیا دلته آلریډي تاسو ته پته چې څومره بېروزګاري ده پلار په بچی باندې سبق په څومره مشکلاتو کې وی او بچی که ډیر زیات مشوق خو غربت یې مخې ته راشي سبق نشي ویلی نو دلته زیات سټوډنټانو ته چې کوم مسایل راسي هغه د غربت مسله راسي فاینانشل ایشوز راځي او الله دې وکړي چې دغه شان د ټول خلک خدمت ته راووځي که د وډ دپاره وي که د هر څه هغه څه مقصد وي خو چې علاقې پازیټیو کردار پیش کوي نو مونږ به ظاهر پر اپریشیټ کوو ایسه به یو جهان مننه کوو ملګرو ټیسټ روان دی نو سټوډنټان نه ډسټرب کوو انشاءالله چې کله ټیسټ ریزلټ راشي بیا یې په همدغه پاڼه باندې وي بیا یې تاسو انشاءالله ټیسټ ریزلټ نه خبرو چې کومو ماشومانو ټیسټ ټاپ کړلو او هغوی ته چې کومې صاحب وعدې وکړلې کومې خبرې وکړې هغه هم تاسو ته خو چې یاره دو سټوډنټانو سه بیا هغه وعدې یا خبرې سرته ورسولی شوې که نه مننه